احمد قياما قصرت ان وصف كمالي السنة علماء الاعلام مجتا سنا و يا الله دا مرما دا چلور کتاب دي يو متن دا يو اشاره دا يو علامه هروي دا يو لاند واحد زمان بینه دي کې چلور کتاب دي يو متن دي مرما دا يو مرما تو مرما ولي وي دا وسوري سراجي دا پاني نه بعد خود دي نه بعد مرمه تعریفات وغيرها يو متن دا يو شرح دي سيد سند متن دي عزد الملت والدين صاحب كان متن دي عزد الملت والدين شرح دي علامه سيد سند دا متن شرح گڈ ورڈ لکھی دی لکا کافیا جامی کنے دا جامی کافیا خو پیو جی لکھی دا سی متن دا شرح دي علامه سيد سند دعا دے دی باندې حاشا دا دي علامه سيد هروي دا خطبه چې موږ وای دا و دا دي سيد هروي خطبه دا. ایو دلان دے خاصہ بہ لگی دل دی وحید الزمان اب اسے گور مطالعہ پر اویل نسی ددری شان ویل علامہ سید ہروی مرزا ورتا ویلا لوی مرزا علامہ سید ہروی لوی مرزا متن ایو شرح دے متن متن دے عزد الملت و دین شرح دے علامہ سید سنا خاصہ دے علامہ سید ہروی دی عمر امینم لوی مرزا دا. امیر زاہد تا وڑوکا امیر زاوائی وصرا دی امیر زاہد کتابوں نے دلان دے اتوبر نحمد قیامن مجھے تا سناوائیو یا اغزاتا قصرت انوست کی کمالی چی کوتا دی دا بیان اولو دی کمالاتو دی دی من السنت العلماء العالم زگے دی غٹو غٹو علماء لوئے لے علماء دی رائے سے خود اخدای صحیح تعظیم نزی بیان اولو الله سبحانه دمر تعظیمات لدی غیر متنائی دمر کمالات لدی غیر متنائی چی لوی لوی سکے سکے علماء آقا دی اللہ سنا وائی نیزی بیان ہو رہا نحمد و قیامن مجھے تا تعظیم بیانو یا من یا آغازاتا کسرت انوست کمالی چی کوتا دی دا بیان اولو دی کمال دی دی من نسی اللہ دا چو کوتا دی السنت العلماء العالم زبی دی لوی لوی علماء چی غرون غن علماء وضعفت عن التطرق الى ساحه جلالي عاجز دي عن التطرق تطرق من لار مندول ساحه من ميدان جلال من عظمت وضعفت عاجز دي عن التطرق لار مندولنا الى ساحه جلالي ميدان دي عظمت تي الله پاک دي عظمت تي الله يو ميدان دا دې ته وکول زور ورکړي چې موږ ور ورسېږو خو چیرې نه شي رسېدلی د خدای د عظمت میدان ته عقلونه نه شي رسېدلی عقلونه لاندې پاته شي عاجز پاته شي وضعفت عاجز دي عن التطرق لارې مندولونه الى ساحة جلالي میدان د عظمت دی الله پاک ته اجنحة الوکول والافهام وزر د عقلونو د فهمونو د عقلونو د فهمونو وزر دی عقلونو نه مرغان جوړ کې او وروال وځي دی الله عظمت میدان نسی معلوم مولای الله لا متنی عظمت نه نحمدو کوم مستعرف کو تایا من غزات قصرت کې عجز انوسی کمالی د بیانولو د کمال دی الله نه السنۃ العلماء العالم زبې دی لوی لوی علماء وضعفت عجز دی انی تصرف کې لار مندولونه الى ساحه جلالی میدان دی عظمت دی الله پاک اجنحۃ الوکول ولا خام وزر دی عقلونو دی فهمونو چې دا عقلونو او فهمونو مرغان تي ادي الله عظمت معلومي وروال وزي چیر کرا ساينه سی کولا و زلت نحمد و قاف حسابی ویلا تو دغنه تی ویلا چې الله سبحانه مستقریب ده الله هم فرمایي قران پاک چې موږ اقرب انسان ته من حبل الوری چونکه الله حاضر بو تصور کړ کسره خطابو نحمد و قاف بصيغة الجمع ولا دي تي شردا كي على هيئة الجماعة دي الله سنائي دي دا دير ممدوح عمل دا جمع بان دي الله سنوائي دي تي شركي كي مؤمنين دير دي يوزخو نين كي دي الله سنوائي نحمدو کا مو دير دي الله سنوائي عظمت دي الله كي پو جمع بيان تي دا دير ممدوح عمل دا بل مي ايمان والي يوزخو نين دير خلق تي كي الله حمد وائي بل خیر ذکر تا خطاب تا اشارہ کرو چی اللہ حاضر ناظر دا بل مزارع سر احمد ذکر کرو
اشاره ته دیتا چې مرشد الله حمد وایو ا حدیث تا دغه فعل سره ذکر شو فعل په حدوث دلالت کوي چې مرشد الله حمد وایو دا حدیث البته مضارع ذکر کړ مضارع دا معنا چې دغه حدیث والا سبیل تجدد مر مستمر وایو دغه مضارع دال په استمرار متجدد استمرار دا معنا چې همیشه وي و حدوث منځ کې قبلې نوای وجود پکې راځي استمرار متجدد یعنی موږ چونکه اهل ایمان او اهل ایمان حمد وای همیشه کوشش کوي مستمر کوشش کوي خو یې متجدد نوای پیدا کوي وای تار کا تاری نشي ویل چې هغه کې حدوث نه بلکې نوای پیدا کوي وای یا من دا من مبهم ده اطلاق سی مبهمات او په الله پاک باندې جایز ده دکا چې دا ورسته صفات تعین کوي ورسته چې کوم صفات تاسې ادا مخ کې احمد وکا ادا ورسته چې کوم بیان کوي چې کثرت ان وصف کمالی یا ضعفت ان تصرف کې دا چې کوم بیان کوي نو دا دی الله صفات نه کېدای شي بل چا صفات نه دانی کې کېدای حمد هم دی الله صفات نه ده کثرت ان وصف کمالی السنت علماء العالم دا هم دی الله صفات نه ده الزوفت ان تطرق دان دي الله صفات نكده اجنحة الوكول والفام دا تشبیبان مبنی دا وكول تشبیب مرغت سر ورکل دا كمتی مرغت دا استعارة بالكناية دا اجنحة لازم دي دا استعارة تخيلية دا زوفت المناسبات ندا لك الله ميدان تطلل يا عظمت ميدان تا دي سرا زوف لائق تا وكول نسي خطايا لتا مزدعو فتی سیارت تشریح لیدار سب بھی تک دام آ رہا ہے.